د محبت په داو کې تیر داسې تاوان هم نه و د محبت په داو کې تیر داسې تاوان هم نه و چا رانه ځان غوښتو خو ما سره خپل ځان هم نه و که شکي نه ومه جانانه خو شکي هم ومه که شکي نه ومه جانانه خو شکي هم ومه که زړه مې وران نه و جانانه نو ودان هم نه و د منصور الهام صاحب په دې شعرونو باندې سلامونه نیکې هیلې او احترامات مې ومنئ نن ما سره په پروګرام کې داسې کس میلمه دی چې هغه د 9 کلاس سټوډنټ دی او نوې شاعري شروع کړې ده چې نامه یې دی عمادالله عماد خبرې ډېرې کول نه غواړم ډېر ښکلي لیک لیکي زړه پورې شعر لیکي راځئ چې د هغوی څه لیک تاسو سره هم شریک کړو نو سلامونه عماد وعلیکم السلام جی عادل ارمان صاحب ستاسو ډېره مننه چې په دومره لنډ تنګ ژوند کې موږ له دومره وخت راکړو او ټایم به نه ضایع کوو خو یو غزل به درته ووایم ارشاد غزل دی چې اول په خپله وایه که نه چاله رالم اول په خپله وایه که نه چاله راغلم اول په خپله وایه که نه چاله رالم بیا هم په خپله وایي جانانه تاله رالم بیا هم په خپله وایي یې جانانه تاله راغلم وه او بس کافره نور په خوله باندې د لاس کېده بس کافره نور په خوله باندې د لاس کېده بس کافره نور په خوله باندې د لاس کېده دا ستا د لاسه خو بیخي زه نور جړاله رالم ډېر ښه او ویلې ناجوړه یم سمه خو بس مینه ده نو ویلې ناجوړه یم سمه خو بس مینه ده نو ویلې ناجوړه یم سمه خو بس مینه ده نو چې په باران کې هم ګودر ته خپله شنه لرالم واه ډېر ښه او پکې د سر په بیه هم بېوفا نه خپلیږي د محبت ګرم بازار ته نن سودا لرالم ډېر ښه زبردست شعر خو راته بیا ووایه پکې د سر په بیه هم بېوفا نه خپلیږي د محبت ګرم بازار ته نن سودا لرالم ډېر ښه او ما وی ما د چې تعویض راله د صبر وکړي ما وی ما د چې تعویض راله د صبر وکړي ما وی ما د چې تعویض راله د صبر وکړي په دې خبره زه د خپل کلي مولا بل غزل هم دی خو د هغې نه مخکې یو دوه شعر دي چې وایي سیبه نوره د نشو نه مې توبه ده سیبه نوره د نشو نه مې توبه ده سیبه نوره د نشو نه مې توبه ده د دې ښکلو اننګو نه مې توبه ده واه ډېر ښه یاره نور به شوګیرې نه کوم بس دی یاره نور به شوګیرې نه کوم بس دی یاره نور به شوګیرې نه کوم بس دی یاره نور د یارانو نه مې توبه ده ډېر ښه یار او غزل دی چې نن مې موړ که په دیدن د سبا څه پته لګي نن مې موړ که په دیدن د سبا څه پته لګي نن مې موړ که په دیدن د سبا څه پته لګي په تیاره ماحول کې د رڼا څه پته لګي ډېر ښه یار واه او راځه چې دواړه کینو زړونه سپک کړو نن یو بل ته راځه چې دواړه کینو زړونه سپک کړو نن یو بل ته بیا ستا څه پته لګي بیا زما څه پته واه یار دا شعر خو راته بیا ووایه راځه چې دواړه کینو زړونه سپک کړو نن یو بل ته راځه چې دواړه کینو زړونه سپک کړو نن یو بل ته بیا ستا څه پته لګي بیا زما څه پته لګي ډېر ښه دې ښار کې چار چاپېره اوازونه د خندا دي دې ښار کې چار چاپېره اوازونه د خندا دي دې ښار کې چار چاپېره اوازونه د خندا دي دې ښار کې نو زما به د ژړا څه پته لګي ډېر ښه یار زبردست او په مینه یې نږدې کړم ښکلې کړم په مینه په مینه یې نږدې کړم په مینه یې نږدې کړم ښکلې کړم په مینه ایما د وې موقع ده اوس د بیا څه پته لګي ډېر ښه یار زبردست